أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Kpk Education. Chapter number 8 के बसेस हम सर टॉपिक दें Renewable Energy Sources. उस Renewable Energy Sources दिया जमन सर सदी यानी दोबारा इस्तेमाल दुन की एनर्जी ज़राए. Renewable energy come from sources or processes that are constantly replenished. نو renewable energy چې دی هغه د هغه ذرایعو نه حاصلېږي یا د هغه عملونو نه کوم چې مستقل چې دی هغه دوباره استعمالیدی شي. These sources of energy include solar energy, wind energy, geothermal energy, hydroelectric energy and energy of biomass. نو دا ذرایع د توانایي چې دی هغه مشتمل دي په سولر انرژي باندې. شمسي توانایي چې کوم ده، واین انرژي د هوا چې کوم توانایي ده، جیوترمل انرژي د ځمکې د حرارت چې کوم توانایي ده، هایدرو الکتریک انرژي هایدرو الکتریک چې کوم توانایي ده کوم چې د اوبو نه حاصلیږي، اینډ انرژي اف بایوماس او د بایوماس چې کوم د حیاتیت چې کوم توانایي ده. باقی که زمین سر اولنی ده سولر انرژی شمسی توانایی. Sunlight can produce electrical energy by using a photovoltaic cell. نو sunlight چې کوم دی وی هغه پیدا کوي electrical energy د بجلی توانایی د نور رڼا چې هغه پیدا کوي خو photovoltaic cells د هغې په ذریعه باندې. They are usually arranged in frames known as solar panels او دا عام طور باندې جوړ کړی شوي د فریم په شکل کې او دغه د سولر پینلز ویل کېږي. This is a free and unlimited source of energy. دا بالکل فری او لامحدوده ذریعه ده د توانایي چې ختمیږي نه. However, its effectiveness is determined. خو بیا هم د دې اثر چې کوم دی هغه محدود دی by the number of hours of daylight. نو هغه څنګه محدود دی چې ډے لایټ چې کوم دی د نورې چې کوم رڼایي نو دا د نور سره تعلق ساتي، د ورځې چې کوم رڼایي نو د یو څو ګنټو کې چې دی هغې دپاره مؤثر ده، یو څو ګنټو کې کار کوي ځکه د شپې بیا کار نه کوي. کلاود چې وریځي نو بیا کار نه کوي. اینډ ویدر کنډیشن یا د ویدر چې کوم کنډیشن حالت دی نو په هغې کې باران شو وریا شو په هغې کې بیا چې د دې هغسې کار نه وي. بل زموږ سره د واین انرژي د هوا توانایي چې کوم ده. واین ټرباینز turn wine into electrical energy. واین ټرباینز چې کوم دي د هوا چې کومې پرې هغې ته لګېدلي کومه پنکه چې ده نو هغه واین هوا سیلی چې دی هغه الکتریکل انرژۍ ته بدلوي، بجلی توانایی ته بدلی. Sites for wind farms are chosen carefully in the windy regions to effectively generate electricity. نوې د هوا ځای نه چې دی هغه جوړوي او منتخب کولی کېږي په احتیاط سره د وینډي ریجن چې کوم دی هوا والا علاقې چې مؤثر طریقې سره بجلی چې دی هغه پیدا کړي. نو د دې د هوا سره یا د سیلۍ سره تعلق نو په داسې ځایونو کې لګولی کېږي په کوم ځای کې چې سیلۍ نو هلته د بجلی پیدا کوي. وایند میلز چې کوم دي. هایډرو الکتریکل انرژي هایډرو الکتریکل انرژي جنریټس الکتریسټي. هایډرو الکتریکل انرژي چې کوم ده کوم چې د اوبو نه چې دی الکتریسټي بجلی چې دی هغه پیدا کوي فرام فلوئنګ واټر using turbines. flowing water چې کوم دی بهیدونکي اوبه نو هغې کې ټرباین چې دی هغه یوز کېږي، کوم ډیمونه شو په دغه کې استعمالیږي. and other devices یا نور آلات چې هغه په هغه کې استعمالیږي دا ټرباین پکې چورلي. it is renewable او دا renewable energy source دی یعنی اوبه چې ته څومره استعمالوي هغه نور بجلی پیدا کولی شي. and can be generated from rivers or dams او دا بجلی څه نه پیدا کېږي دا د رایورز دریابونه او ډیمز چې کوم دی د هغې نه پیدا کېږي په هغه کې دا ټرباینز لګي.
بل توانایي قسم چې دی بایوماس انرجي د حیاتیاتو چې کومه انرجي توانایي ده. بایوماس از رینیوبل انرجي میټیریل. نو بایوماس چې کوم دی دا رینیوبل انرجي میټیریل دی that come from plants and animals. کم چې د plants او د animal نه حاصلېږي، کم بوټي کم چې په ځمکه کې پاتې شي، کم animals د هغې نه چې کوم حاصلېږي. it can be used as a fuel. نو دا د ایندن په طور باندې استعمالیږي to produce heat or electricity. کم چې هیټ درجه حرارت او electricity بجلی پیدا کوي. for example بایوډیزل لکه ډیزل شو، بایوګیس ګیس شو، بایوګیس پلانټ شو، ETC وغیرہ. نو د دې نه دغه شیزونه مختلف د ځمکې نه راوځي او بیا استعمالېږي. ورپسې زموږ سره بل دی جیوترمل انرجي. د ځمکې چې کوم حرارتي توانایي ده. as the core of the earth is hot. نو څنګه چې د ځمکې چې کوم کور والا حصه ده نو هغه ګرمه ده. we can use its geothermal energy to generate electricity. نو موږ دا د جیوترمل انرژي په طور باندې استعمالولی شو او د دې نه بجلی پیدا کولی شو. نو اولنی چې کرست دی، دویم منټل دی او دریم چې د کور دی، ځمکې چې کوم دننۍ حصه ده ډېر زیاته ګرمه ده. this heat is accessible just a few kilometer below the earth's surface in some parts of the world. نو دا د حرارت چې کوم دی د ګرمایشو نو هغه قابل وصول دی، یعنی هغه وصولیږي یو څو کیلومتره لاندې د ځمکې د سطحې نه په څو حصو د ځمکه کې. ځمکې د ورلډ د دنیا چې کوم بعضې حصې داسې دي چې هلته په یو څو کیلومترو کې چې دا حرارت حاصلولی کېږي او د هغې نه بجلي پیدا کېږي. بل زموږ سره نان رینیوبل انرجي سورسز. اوس نان رینیوبل انرجي سورسز چې هغه کم دي چې هغه ذرایع چې هغه دوباره بیا نه استعمالیږي. نان رینیوبل انرجي سورس کم فرام نیچرل سورسز. نو نان رینیوبل انرجي سورسز ذرایع چې دي هغه د نیچرل سورسز قدرتي ذرایعو نه حاصلېږي. that does not replenish quickly. کوم چې زر چې کوم دی بیا دوباره نه استعمالیږي. these sources typically take millions of years to develop. او دا ذرایع چې کوم دی million of years کې چې کوم دی دا بیا دوباره پیدا کیږي. fossil fuels and nuclear energy are non-renewable energy sources. fossil fuels چې کوم دي ایندن او nuclear energy چې کوم ده نو دا non-renewable energy sources دي، دا به دوباره نه استعمالي. this means that they will run out eventually. نو د دې مطلب دا دی چې دا اخر کار چې دا ختمېږي. that is why its cost is increased. نو په دې وجه باندې د دې قیمت چې هغه زیاتېږي. کول، کویلا، آیل، تیل and natural gas او قدرتي ګیس are example of fossil fuels. دا د fossil fuels چې کوم دی دا یې قسمونه دي، مثالونه دي. they are burned to generate electricity. نو دا چې سوځولی کېږي او بجلي په دې من پیدا کېږي. however بیا هم carbon dioxide is released during this process. نو د دې په دوران کې کاربن ډای اکساید چې کوم دی خارجېږي چې کله دا سوځي. کاربن ډای اکساید contributes to global warming. او کاربن ډای اکساید نقصان دا دی چې دا د global warming کې بیا مدد ورکوي. global warming چې دا پیدا کوي د دنیا چې کوم اوسط درجه حرارت دی نو هغه کې اضافه پیدا کوي. both fossil fuels and nuclear energy are harmful. نو دواړه fossil fuel او nuclear energy چې کوم دي دا harmful دي for the environment د ماحول لپاره. burning of fossil fuels cause air pollution. او fossil fuels چې کله سوځولی کېږي نو دا څه پیدا کوي؟ pollution پیدا کوي، ګندګي چې هغه پیدا کوي. global warming چې دا پیدا کوي. smoke لوګی چې دا پیدا کوي and acid rain چې دا پیدا کوي. بره په د باران سره چې یوځای کېږي او هغې نه acid rain جوړېږي. قالاندې زموږ سره renewable energy sources, non-renewable energy sources. these are replenished naturally. نو دا چې کوم دی قدرتي طور باندې دوباره دا استعمالیږي and over short period of time. او په لږ وخت کې یو پیر استعمال شي نو بیا زر چیرې استعمالیږي. these are available in limited supplies. او دا چې دا په کم مقدار کې because it takes very long time to replenish them. او دا چې دوباره استعمال کې بیا ډیر ټایم چې دی غخلی. these are available continuously.
او دا چې کنټینیوسلی دا اویلیبلی په مخه ته استعمالولی شي. these are not available continuously. دا continuously not availably یعنی په مخه ته نشي استعمالولی. these can be used again and again. نو دا په مخه چې استعمالیږي. these cannot be used again and again او دا دوباره به نه استعمالیږي. these are environment friendly او دا د ماحول چې کوم دی ماحوله دوستانه ماحول چې دی هغې ولدي یعنی ماحول نه خرابوي. these are very harmful for the environment او دا شی د environment لپاره نقصان دي. cost is low د دې قیمت چې کوم دی هغه لږ دی. cost is high او د دې قیمت ډیر زیات دی. example 3 renewable energy sources energy from solar نه چې کوم دی د نور نه چې کوم حاصلېږي. wind شو hydro electric شو biomass شو and geothermal source چې کوم دی دا دي مثالونه دي. non renewable چې examples دي nuclear energy and fossil fuels. nuclear energy and fossil fuels چې کوم دي دا زموږ سره non renewable energy sources دي.